الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العظيم أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدمي ثم الصلاة على المختار في القدم ولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم دار الشريف اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على حبيبه محمد وآله أصحابه أجمعين ومن هذا سو جمعنا میں تاسو دوران دے بیان شروع کرے پدی ٹکی بانے چ خدے پاک قانون دالے چ چا تسوینا او چکلے رونی سی انی ولو غپکر انبیاء دیر سختی حدیث مبارک کے راغلی دی چدی خبر ابا اندزان ما مطمئن کرے چ خود پاک ماتا سنوئی نہ نافرمانی بنکے
چې ناسا په وای نو بیا به چل چل نه ورسی. اکثر چې نافرمانی سوک شروع کی خدای پاک نعمتونه نور مل زیات کی د دې وجنه چې را دې سم شي چا قسمت خیو سوکس سنا سپکی ایمان پکی نا هغه په دې خوشاله شي چې خدای استا خو ډیر په ما مې ربانی دا دې شکر وباسي الله تبارک و تعالی تنا خپل عذابونه لري کی. او چې نه دې سره دا غي نورم نا فرمان شي او خدای نعمتونه ډیر شي او بیا نا فرمان شي نو بیا د خدای پاک پکړ را نیول دا بیا سخت دی. سره د نا فرمانه مور پسې پړي سس کی او بیا مو نش دې نا فرمانه کی او خدای پاک یې نه رانیس پدې بیا مونږ نه بیا رانی ویل چوکی نا بیا بل شانتی. کوم واقعات حدیثو کې راغلي دي بازي یا قرآن شریف کې راغلي اټولم دغه سید دی عبرت ته پاره چې دا خلک ته عبرت والی او مخکم دي سمش که عالمان بیانی قرآن بیانی یا داسې واقعات نه هغه د دې لپاره چې یو انسان د هغې نه عبرت حاصل کړي. ډېر مقاصد دي پکې دا بنیادی خبره ده چې موږ تاسو ټول له د هغې نه عبرت حاصلول پکار دي. خدای پاک یو انسان لا بادشاہی ورکلا انسانانو کې خو نور فرق نی تاله بادشاہی درک اختیار درک نو داغه دا مطلب دی چې ته داغه الله پاک شکریا په دې ادا کې دا مطلب خو نه دی چې ته بیا د الله پاک مقابله شروع کړې او نافرمانی شروع کړې بیا رانی ولم سخت دغه سی بادشاہ یو تیر شوی چې داغه خپل نوم چې کما مفسرین ذکر کړی ولید ابن مصعب داغه نوم دی او قرآن شریف فته په خپل الفاظو کې فرعون وای او تاسو د فرعون په نوم پیژنئ. د دینم دغه مصر ډیر فرعونیان تیر شوي فرعون مصر مصر کې به چې بادشاه و دا به دغه لقب و دا همدغه دی چې دا نوم مې تاسو ته واغوښته او د فرعون په نوم مشهور دی. یو خوشتبه غوندې خبره مخې لراله د مصر یو څو علما را سره حرم شریف کې ناست هغې سره نوټونه وو نو په هغه نوټ باندې تصویر و هغې ما ته وی چې دا تصویر چې دی نو دا د فرعون دی نو فرعونیان خو ډېر تیر شوي دي نو ماته بیا تپوس کو چې دغه فرعون ته مراد دی کنه ما هذا فرعون موسى هغه عالم هغه الوتونه داسې داسې کمت هذا فرعون موسى وهذا خبيث اوس شو اوس هم لکه تصویرونه د څه ضرورت چې د خدای دونه لوی نه فرمانه دی دغه تصویر نوټ باندې اوس هم چاپ کوي دا مسلمان دی تعلیم بادشاہی در کرے او دا کارونه کې د خدای د دشمن تصویر د پنوټ باندې چاپ کرے چې ته کلمه نه زده تا ته مسلمان دی مصر بادشاہی صدر وزیر اعظم
چې کلمه په لیکي د خدای نوم په لیکي کلمو والا اخبارونه او کلمو والا پانی خو پزمکه پرتی دا نور څوک پزمکه نه غورځي نه دې قدر کوي دا اپوزیشن دی زمونږ د ټول مؤمنانو دغه فرعون باندې د خدای لوی فضل چې نافرمانه شو نو په قهر کې بدل شو چې بادشاهي ورکړه ډېر نعمتونه یې ورکړه د مزید لپاره د دریاب په خوا کې خپله یو سیندري خشته ښکاري محل جوړ کړه او د دې نه ورته نیر دننه بوته لوی محل دی فجندونی ځان له جنت جوړ کړي او نافرمانی کوي د خدای پاک بوټي دي پکې ونی دي پکې میوې او چمنونه په محل کې دننه او د دریاب اوبه پکې دننه چلی هغه وخت کې د دریابونو سیندونو د اوبه خو پلیتې نه وې کنه ګټه دې ماټرې نه وې مؤمنانو الله تبارک و تعالی چې سکی دا الله قدرتونه الله پاک به یو وخت نه هره دا به یاد ساتي که سخت راځي که راحت راځي الله به نه هره انسان داسې دی چې دینه بیا نافرمانی شروع کړي تر دې حده پورې نافرمانی چې د خدای دعوه یې وکړه او نور بوتان بوتان یو ځای بل دی چې ووایي زه ګورې ټول کې لوی انا ربکم الاعلا تاسو زه ساتم اورې زه کله زه درکوم زمانه لوی کله چې عقیده دی چې یاره نور خدایانه مشته نعوذ بالله من ذلک ولوی خدای مشته نور غلوی زیم ګورې پدې کې خوب ولید یزه پر خپل تخت باندې ناستم حکومت چلیږي زما چلیږي ټول او یو نوجوان را روان دی په زمری باندې سور دی او په لاس کې یو انټر دی مضبوط سیده راغی او دې تخت رو ختمه بس زمری باندې سور دې تخت رو خت او چې دې انټر باندې زبو علم کله لاندې وشتم لوټه په وړې که فرعون دی او که بادشاہ دی او که صدر دی او که وزیر اعظم دی او که گورنر دی او که وزیر اعلی دی او که بر دی او که خکته دی او که مالدار دی او که غریب دی ټول یو انسانان دي کې فرق نی او فرق پکې خدای پاک کړی دی غسل ان اکرمکم عند الله اتقاکم څوک چې زیات تقوا دار دی تاسو کې به تر اغه دی دا فرق پکې خدای کړی دی دا مال او حکومت په وجه سره خطه پورته پکې نشته تاریخونه چې وګوري کنه نیکان خلق یا عالمان یا پاک خلق چې براله بادشاہان د مسلمانانو چې کوم بادشاہان تیر شي دی وو ته ودریدل او سلام یو په خپل ځای باندې به کېنول نن د مسلمانانو بادشاہ صدر وزیر اعظم علي جوړیږي چې یا خو قادیانانو ته سلوټ کوي یا عالمانو ته مدرسو ته د شتګر دوی نو دی بیا علي صدر یو بیا علي وزیر اعظم علي زموږ مشر جوړي نن دا پوزیشن واخوا که ارسو بدکار بمو مسلمانان به دا مسلمانان دي هم مسلمانانو تاریخ خبر ده تکو هر څنګه چې وفد دینی طبقی ده دی به قدر کو مجموعی طور تاریخ داسې خبر ده او ځان لزان له خپل په تفصیل چې بسړي کینو دا ار یو خپل خپل تاریخ بیا ده مؤمنان یخ کته رويشت نو فرعون دا سیس کوم ځای لیدلو او خوب کې ولید
بیا چې سره دې تیر شو بیا خو بلید یو نو جوان راغی او زید دی گریوان نونی و مخکتی رو وشت بیا سر دی چی تیرشوی بیا یو خوب بلید یو نو جوان زمری بانی سور بیا راغی تخت رو نخط و زمان دا تخت لاندی خپچه کمان دی اونی و لاسی وجل قولا او چرا اخکلنو تخمات شو زخکت را پریوتم ای بد پیر آره آغا وقت سر مصر که دی جادوگانو دیر زورو دی چه بدا خوب ار پیره لی دو نو دبوی چه دا نوجوان دا بن اسرائیلو دا طرف نر آره دا غیزان لیو علاقه و دا خارنا دا مصر دا خارنا بحر دا باندی یا دا کلی و سیدون کی خلاکو آغا وقت سر بن اسرائیل خو خلاکو دا کداسی نو دا اوسانی چکم دی دا دین غد کافران بلنشت آغا دا موسیٰ علیہ السلام قوم دی دا یعقوب علیہ السلام قوم دی دید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت نے انکار کرے دا غٹ کافران اگی کی خو خراب دوال اشتے بازی پاکی نافرمان مشتا خودی مسلمانان اگا وقت سر مومنان دا خوب چی دی جادوگر ہوتا و نجومیان ہوتا اگی تا بیان کر اغی و توی چې د دې بن اسرائیلو کې داسې څوک پیدا کیږي نوجوان چې ستا دا تخت د هغه له لاسه ختمیږي دی خو هسېم ظالم و د ظلم د پاسه ظلم آډر یې وکړه چې ماشومان چې پیدا کیږي مخې سره قتلوي چې داسې ماشوم پیدا نشي چې ما نه حکومت والی چی پا اقتدار پا نشکی پا تکبر کی پا بغس کی دا مال پا نشکی سکرائشی دا دا اقل کار نکی بیا چی تا تی دا سی اوی چی پیدا کی گی با استان با حکومت اخلی نو پا دی خبر خودی یقین دی او دل تا دیوز دا یقین نشتی چی تا دا معشومان قتلی اخو تا تی اوی چی پیدا کی گی بگر تنه حکومت اخلي چې پیدا کیږي بس پیدا کی اوس الله ته متوجه شه مسلمان شه بس وجه خدای پاک زمانه د حکومت زی تر نه نه فرما ستان نه خپې زستان نه فرمانه خدای پاک ماته معفي وکړه سم شه که خدای فیصله کړی او خامخا دې بوزي نو سم به دې بوزي زی خو باسه متوري ذلیل بدینه کی د دې په ځای باندې دا موږ تاسو ټول لپاره عبرت دی دا خبرې دا قرآن چې بیان کوي فکر چې هر وخت الله ته متوجه اوسېږو چې خدای زموږ تقدیر سم کړي الله راته حالات سم کړي ته یو نافرمانۍ باندې په قوم کې اکثر پخوانی هم داسې وي اوسني هم داري یو قوم کې یو نافرمانۍ شي دنیا ورپسې شي اکثریت د قوم ورپسې شي ټول ما غنه فلانی چې کوي فلانی چې کوي دا دونه لوی رب دی دا دونه د خدای احکامات دي هغه بس پاتې شي او چې یو نافرمانه پیدا شي بس فلانی نیټ ګوري او ګندونه پکې ګوري فلانی چې ګوري فلانی چې دې سره ستا څخه ته په خپل سم شه نو کوم قومونه چې تبا شوي دي اکثر په دې تبا شوي چې یو به په ګناه اخته شو هغه نور به مرګري شو ابا مور سره شو ټول دا به نه وي چې دا خو مونږ د خدای نه فرمانی کو دا یو یې کوي نو مونږ ټول ولې کو دا به نه کوله بلکې ټول بخته شو نو خدای به تباه کړه دا چې مونږ ته بیان کړي دا حکمتونه پکې مؤمنه بس ماشومان علالول مور په مخ کې په ماشوم باندې چاړه په مرې راخل دا سمره ظلم دی
دا سوچ نشته چې زه دا ظلم کوم مونږ تاسو ټول لپاره خبر ما خپل رب ویني یا به مې سبا راونیسي یا به مې بل ورځ راونیسي دنیا کې به مې راونیسي او آخرت کې خو مې خامخا رانیسي دنیا کې به رانیسي مؤمنانو چې څه وخت تیر شو ماشومان الالی بیا چې کله په دربار کې میټینګ مشوره شروع ده چې زمونږ دا خدای چې دی د دن حکومت څوک وانلی دا کافران ټول عمره کمه کړي داس ته ولې غم کوې چې ستا د خدای نه حکومت وانلی نه د غم به ته کې هغه وایي تا له رزق نه درکوم نو ځان له دې خپل حفاظت هم وکړي دونه کمه کړي دا اندوان وی دا غواز مونگا مور دو کوئی دا غویز وی انو بیاو پی بد لگی کنم دا غوا متیاز اسکینو دا خو کیمتی شیده کوتیو دا سوتم وسر لگا اخرا خو یو شیده کن دا تک پی بد لگی علی کرا تیج که متیاز اسکی دا دا غی سوتی دلان دیری دا سوتا پی دا پاس را بایی گی چه پا خودی رسول ایمان یقین نی دا غن زلیل بل لگی او اقل پک بالکل نہیں مومنان اڈر یو کچھ بھائی دے خلق ورت ہوئی چ دا خلق چ دی دا بنی اسرائیل دا ہو زمون دے قوم مزدوران دی نوکران دی زمون کورنو کی خدمت کی دربار کی خدمت کی دا فرعون دا قوم چلی دی تا بی قبطیان وی او دا قوم چلی دی تا بنی اسرائیل وی نو دا طول زمو غلامان و نوکران دی نو دا حکومت پا دی باندی دا مونگ روان دی چی زمونگ نوکاری کئی زمونگ مزدوری کئی زمونگ باترومون سپا کئی غریبانان کل چی دا ما شمان قتلول باندې شروع کړی دنو دا نو جوانان به ټول قتل شي او دا مشران به مړ شي نو دا بترمونه وم په خپل صفا کو حکومت به پچا کو دا نو کړی دا مزدوره دا خبره اوس د خپل زماني غخده ته پیش کړ چې فرعون دی او څنګه له خدای له دا چل نه ورسي چې دا کارونه به زه کوم کنه زما قدرت ته کوم به اوس خپل فیصله بدلی دراتلونکي وخت وت علم نشته دا خدای دی دا نجومیان تخدي ته پته وه چې وته ووی لوی خدای دی دی او طریقه وته نجومیان خي عجیبه خبره مؤمنانو بس فیصله دا وکړه بل یو کمقله فیصله وکړه و یو کال دا ماشومان وجنه آغا ماشوم چه تا پکی پیدا نشی بل کالی مو وجنه چه زمون دا مزدوری و نوکری دی کئی چه دا کس دا خلق ختم نشی نوکر دی که پیدا شی بیا دا کسر اکم کال بانی چه وی ماشومان مو وجنه آغی که حارون علیہ السلام پیدا شو دا دا موسیٰ علیہ السلام مشر رو دی دی پکې پیدا شي بل کالی بیا وی وجنه چې کوم کالی د وجلو هغه کې موسی علیه السلام پیدا شو چې کوم کال باندې وجدي موسی علیه السلام پیدا شو دا وته خدای پاک خی چې دا تا اډر کړی دی او ته ماشومان خطلې او دی کې زه پیدا کوم او دی کې زه لویوم کم قوم چې ته تیریږي چې دی قوم کې به پیدا شي او مغی قوم کې پیدا کوم بل ځای نه هم نه راولم ولې بل ځای نه خدای پاک نشو راوستي د فرعون پر خپل قوم کې نشو پیدا کولی هر څه کولی شي الله موږ تاسو ته خپل قدرتونه ښي چې زه قادر مطلق یم ما سره شریک مریک مه پیدا کوي بل چاته خدایان مو اے بل چا باندې یقین مه ساتئ دا څه چې درکړي دا ما شکر ادا کوي چې دا نعمتونه درله نورم ډېر کوم
د ټول نه لوی نعمت په مونږ باندې مجموعي طور په ټول قوم باندې دادي چې مل خدا داد پاکستان وطن عزیز یو عظیم نعمت مول خدای را کړې مونږه دا قدر نو کې چې الله نظام پکې جاری کو او د دې یره د نعمت را نه خدای والي مونږ داسې غلامان نه کې چې بیا بر سر سکي مو خدون ایماندار د فلسطین د مجاهدینو په شانتی یوم نه چې بیا بس کو دی بر سر سکي مونږ بس کو بیا بل غالي پدې شکر وباسه مونږ پکې کولو ګردو جماعت تزو عالمان پکې حق خبره کول شي دا سه وخت پر ملک تیر شوی دي چې جماعتونو کې به خره ولالو خاشربو پکې قرآن شریف چې مخامخ کولې نشو دا زموږ پر ملک دا تاریخ تیر دی پدې شکر وباسه د خدای د کلام تلاوت کول شي جماعت تر دې شي ذکر کول شي کولو د خدای خبره کول شي ارزه کې کول شي پدې د خدای شکر کدا نه مطلب لوبیا ودا سیز نی ګره مؤمنان خدای پاک فرمایي چې او اوحینا الی ام موسی مونږه د موسی علی السلام مور ته طریقه وخه او خدله چې ما بکس چور کا معشوم پکې او دریاب ته ونه وَإِنَّا لَرَادُّوهُ إِلَيْكَ تَعْتَبَ وَعَبَسْكُمْ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ دَنَا بَزَنَا بِجُولَبْ دَرْيَابْ تَعُولَ لا وَتَخُدَى پاک دا طریقه خی ما شون پا غرق بنکا دریاب تَعُولَ دی با دل وعبسكم و دی با نبی و پا غی یقین نی وروی وشتا دی پا ولی یقین نی دا دا موسى علیہ السلام مور بی بیچنا دا دا یعقوب علیہ السلام نوسیرہ دا پاک خاندان دا پاک خلق اولاد دی برنا پاک نطفل و اخناواتو سنور خبر بلی جمعیل و آخر دوانا الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين الله دا راتک د ټولو مسلمانانو قبول کا دا حاضری د ټولو قبول کا دا منځونه قبول کا عبادتونه ټول قبول کا توبې قبول کا ګناهونه د ټولو معاف کا ګناه پلیت شې ستانه د خوخ مون ټول ګناګار مون ټول معاف کا ټول امت معاف کا د ټولو ناراضی شه مل خدا داد پاکستان عظیم نعمت تیر کړی دی الله مونږه قدر کول والنی خو مونږه دا نعمت ماخله او دې کې د دین کارونه ډیر کا خدای پاکه د مدرسو د مرکزونو حفاظت وکا د دین د هرې شعبې حفاظت وکا او دین تمام عالم کې ټوله دنیا کې خور تر ناراضی شه الله دا سره ناراضی شه چې کله ناراضه نشه هر کار مستد رضا د پاره کا کم کار ستد رضا خلاف ته الله غینا بچ کا زموږ نارینه او زنانه ټولو بخا انسانانو پیریان ټولو بخا ملو جندي ټولو بخا او ټول بیماران جوړ کا ټول له شفا ورکا دی مجلس کې څوک بیماری غم جوړ کا دا ټول ناراضی شه الله چا دې عزت وسلې عزت او ساته قانون له ختم نبوت ته دې حفاظت او کا سن غازیان جنو کې زر تر زر نه ها کا الله زمون دنیا مخکا او اخرت مو مخکا الله دنیا لم چې بوزي دا سي وخت کې مو بوزه چې زمونږه تاثر تعلقی او پا دی کلمه پا ورد پا وقت که منگا بودا چه لا اله الا الله محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم